এলাকা, এ এ এলাকা, তুই দুধ খবরাজি মারা না লাট সাজারা এলাকা লাউলে যদি হদে বান্দা খালকু পাটি ওর উদ লাউ না খালকু খাতব খালক বান লাই লাকে ওঠু না শু ওঠু না পাচা লাউলে যু মালগর তা মে বেনা করি দে রাজি বে বটল পয়ো উদ লাট লাউলে আর পাচা यार দোয়ান যুক মালগরি দে রাজি ও কেন দে গো বখপল লাউ নে পাচা লা পাচা পাচা সা চিজু পাচা خدا پاک رات پر غضب دے اڑا وڈی من اللہ دے اللہ دے یا خدا پاک خدا اس سے دی یار زر رازا دے بندا خلق پٹی ور دو او من سر پاتی صحیح دا زمن پڑ غنم پاتی دی او دے خلق پٹی خالق خلق بے معلوم نہ ربی دی بے بس 17 غنڈے نے کی مل یہ خدا اللہ رو سارا ما خان دل نشتے گرم دل نشتے لو لو مل پ لو خود دل سرمن والا دے رنگ تم گور دی گرمو تو گورا لک سڑے پ سوری مان لو کی مل داتا سجو کری یار نہ خدا بندہ من دیر سو جی منی وے وس لو نم گوت زمن دل حالات تو گورا ہو لو کو کو نہ غاڑی کنا یار دا زمیندار دا گون کال کاتے زمن دل لو تئی چ وس لو من کو سبا کو ختم بش خدا بخیر کی زکی زور ازا شکار دے ایلا کہے تے باراناں اندازہ را الگ لو پاتی دے برس تو کو تریشل لاغلے رے اگلے دا گیڑے را گنڈو راسا ایلا کہ خدا بند پس پس مکی کہ تریشل لاغلے راجا چتریشل لور شدا سو غبل درا گست یارا ار کار بر تے سڑے بگوت درخے چ داو کو داو مل سٹارٹ ہوئی کی کنا بند تریشل تے چو گیڑے ہولی یارا لڈ نہ دے لٹو پدے غنڈا زمیندار کرا لٹی اگلی مڑا خدا بندہ خلا کار کو کوا کنا یارا دتریشل سٹارٹ کو استاد زانی ما شابه کنه دا څه کیسه شروع کړي وسه پورې موږ زس لس بو جړاک نکلې یارا مړ یو خو سکل په ذمہدار دی دا اړله پوخ کو یارا د ذمہدار دا کو دا چې دی مړه کله لول لال شو کله دا او کله دا مړه یارا دا غون کال چې لګي او دا خوراک کې په 2400 روپۍ وته روړه وړې دي چرته دې وړه راوړي چرته دې بوس راوړي پرې دا مړه دې رزق وا دا خو دې کړي دا مړه تا خو موږ ته دا اړله پوخ کو یارا نن لول لال شو نن بوس دې مړه دا تا څه جوړ کړي دې رزق وا دا خو دې کړي دا خو مهنت وسه شرط خو دې شابه دا بوس یې مونږ نه کړه تا زاد دا دی یارا دا یو بو ډکو مولاړ ما نور نو کوم کا بس څنګه رګه شابه دا تر درو منډا اله کړه
لگا عمران را خدای بنده دو درې بوجو بوس پاتې دي زر زر ډکو لګرا شه خدای بنده دا تاسو چل شروع کړل یار ته لګرا شه دا دو درې بوجو بوس دي زر زر ډکو بس زکور تا کنه کډاک په خدای کړي ناکام دي وګردای وته و چې نور دې په خدمتونو خدمتونو کې نیمه زکه چې کشر تا باد لاش بازار نه ټماټر راوړه لاش لوګان راوړه لاش بندای راوړه مړه دا تاسو سره جوړ کړی دا دو بوجو نه سړکو نور دې ور پټک کار کې نیمه چرته رغم خادینم خبر یو کنه مشر غټور مرتبه او بربادي مړی لزا و عدل لزا خیرات لزا دا داسې آسان کار دی راغم خادی په مزه موږ بس لس بجې را پاڅېږي دوه درې ورځې زمیندارم څه وکړه چې مړه لالا په شوتلو دې مړه سرمن واړه ولا په کارونو دې رااله بېخو اس مړه دا دوه بوجه ډکوم خو چې نن نه پات ماته دا زر زر کارو که زر زر کارو که یاره لالا دے لالا نو دے جی سر دے ڈیر سور کے نہیں یارا ولی بنی یار لونم ختم کلا کنا آو کنا پلو کے خودرا لخی لٹی کلی وی مڑا زما پسان تکڑا پکے بول وو ٹول لو میں لیو پیو وو کو کراسی او بڑے موٹر سائیکل سے کہتا موٹر سائیکل لے استلے تا زمانہ تے پوس کرے جزان تو کی بے بس کے بس ما جی گارے او مال چھڑ دے لگا وو او چکر بو لگا جے کہ لونم ختم کلی آو کنا کال دولس میش دی وی گٹے رخ غریب پشانے او خریدہ خان پشانے دا ہو منے کنا اب دا ہو پکے دا کنا یار آو کنا چ گٹے بیر خان پشا غریب پشان او خریدہ خان